بسم الله الرحمن الرحيم زي مويس پر نئی ویڈیو کې بس دا صدا خیم چې موږ څنګه په فیسبوک کې ان ایک ٹیوب پرنٹ ان پرنٹ کولای شو زما مطلب ها ملګری ها پرنٹ چې تاسو سره پرنٹ دی او کال وشو یا ډېر ټیم وشو نه تاسو لایک تر کوي نظر باندې کمنٹ کوي نه دلته ویڈیو شیئر کوي نه دلته پوسټ شیئر کوي او نه درته میسج کوي دا پرنٹ موږ څنګه په یو کلیک باندې ان پرنٹ کولای شو نو زو موبایل سکرین طرف ته خو دین مخ کې چرتاو زماره چینل نه سبسکرایب کړي خامخای سبسکرایب کوي ویڈیو لایک هم کوي और शेयर हम कई नो टूल लेवल होता सरा शे प्ले स्टोर था पर प्ले स्टोर की सर्च कई मोनो के टूल के तास तो बताई एप्लीकेशन रावली तास तो द आइकन ऑफ करी द अनुम गतम करी द डाउनलोड के मा द मखिर डाउनलोड करे तास वी करे डाउनलोड कई बे ओपन कई तास करे द एप्लीकेशन ओपन कई तास तो बता रावली पर गेट स्टार्टेड बारे क्लिक कई पर गेट स्टार्टेड बारे तास क्लिक कुदल तास दो लैंग्वेजेस रावते द वियतनाम वाला लैंग्वेज यो द इंग्लिश नु द डिफॉल्ट पर वियतनाम मानी नु तास पर द इंग्लिश सेलेक्ट कई अबे पर सेव बारे क्लिक कई दबे इंग्लिश तरावली दबे इतना लैंग्वेज ना बे तस पर कंटिन्यू बारे क्लिक कई बे पर फिनिश बारे क्लिक कई दल तरावली नो अकाउंट एडिट दल तयो अकाउंट तब लाना दे एड जक मुंग एप्लीकेशन वास डाउनलोड को मुंग वास रखपल फेसबुक अकाउंट दल लॉग इन को संग बे लॉग इन को तस तो दाखकारी लॉग इन विद फेसबुक पर बारे क्लिक कई पर जे कले क्लिक कई तस बे पर कंटिन्यू बे कंटिन्यू बे कंटिन्यू तो तस तो बता रे फेसबुक द यूआई रावली पर ये लेवल ले की मोबाइल नंबर पर की खपल नंबर या ईमेल वाले के इलाज की पासवर्ड लॉग इन के मतलब खपल आईडी दलता लॉग इन कई कमे आईडी की तासो अन एक्टिव प्रिंट अन प्रिंट कवल वाले नो आगा आईडी दलता लॉग इन कई नो जखपल आईडी दलता की लॉग इन को मा पर लॉग इन वाले क्लिक को नो जमा आईडी दलता लॉग इन शो तासो ले दे शे वो दलता सो डर शे ऑप्शन रख था यो सेटिंग दे द चैट ता दे تاسو ری سیٹنگ سره خواته دا آئیکن ښکاری پری باندې کلک کړئ نو تاسو آئی ڈی به کولاو شي تاسو آئی ڈی کولاو شو دلته تاسو ډېر آپشنز راوړي سیٹنگ دی دا چیر تا ریپیټ دی تاسو له مخ کیسه کول پکار دی دا سیٹنگ سره خواته دا آپشن دی دا آئیکن تاسو ښکاری پری باندې کلک کړئ په دې چې کلک کړئ تاسو به نور ډېر شي آپشن راوړي خو تاسو بل باندې نه کلک کوئ دا کلین یور فرند لیست دا ښکاری پدی باندې کلک کړئ پدی چې کلک کړئ دا بل لک ټیم سکیننګ کړئ دلته لیکل دی نو انټریکشن 50 دسی خلک دی زما په فرند لیست کې چې هغه نه مال لایک را کړئ نرا باندې کمنټ کړئ نرا له ویډیو شیر کړئ نرا له پوسټ شیر کړئ نرا ته میسج کړئ بس په نوم را سره په فرند لیست کې فرند دی دا به زه لری کول غواړم نو څنګه به لری کوم تاسو پر نو انټریکشن باندې کلک کړئ پدی چې کله کلک کړئ تاسو بیا ښکاری سٹارټ سکین پدی باندې کلک کړئ دا سکیننګ سٹارټ شي او دو درې سیکنډ اخلي تاسو به ته صبر کوئ دغه پرنټ به تاسو راخ کړئ کړئ دا سوک سوک دي تاسو لایک نظر کړئ تاسو باندې کمنټ نه کړئ نو هغه پرنټ دلته کې راوغست زما سره چې دا کسال نه مال لایک را کړئ نه را باندې کمنټ کړئ دا ټول هغه لیست راوغستو اوس به زه چل کوم دا ټول به زوس په یو ځای باندې ان پالو کوم څنګه به ان پالو کوم تاسو یو ښکاری ډیلیټ پرنټ ډیلیټ کولم شي ان پالو او ان پالو کولم شي زه به ان پالو باندې کلک کوم بیا بس په اوکی باندې کلک کوم سٹارټ ته تاسو تخکاری یو ان پالو کو دو ان پالو کو دا به دخشې رورو په قلار درې شو دا به دخشې په قلار قلار رواني او په نمبر نمبر به یو ان پالو کوي 50 تی وس راغستا په دې اپلیکیشن باندې تاسو دو درې ځله دغه چلو کوي دا در له 50 50 هغه خلک رخلي کم تاسو له لایک در کوي کمنټ در باندې کوي زماره دې ورسه 9 10 شو دغه شاین تاسو تخکاری دا ان پالو کوي په خپل باندې دغه شاین تاسو خپل پرنټ ان پالو کولای شي هغه پرنټ کم چې ان اکټیو دي زه په دې چینل باندې نور خپل خپل ویډیو غري سازوم د انلاین ارننګ په اړه کې یوټیوب شو पाइवर शो ग्राफिक डिजाइनिंग शो ब्लॉगिंग शो तो हमारा चैनल खामखा सब्सक्राइब कई वीडियो लाइक हम कई और शेयर हम कई अल्लाह हाफिज़।